دغه تا څنګه د غروان کړو زه په قصه پوی نه شم ا دې سره وانه مار کړې و دې ما غړې یو تاسو ولو هټ دا کړې دروان کړو درو دوغ دې دوغ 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 ما دغه لا چې مې واخه شو هم دې نه نه ما کڅ دې نه ځه خراب ہے آر چې ټول چې خلاص شو نه دې نه دې خراب ولې خراب دی شي تاریخ یو چې خراب شي شي نه ما شي بار شي اورو اورو اخ دا دا ټرک ته شي چلوري او دور دور کله شو او مې مور ته چلاړې نه ته پڅ شي اړي ها بس خوشی سرخی بھی آ رہا او کولا سه خوشی ستاره دا غړی او ما مال وشه نخلیو ها بلا له وړیو او ما منګه نخلیو ځان دا کوي تا سټی ځنه یې هیڅ کنه یې بس کنه یې تی از ما ته سمله مړو زه هم ما ته سمله زه سی رمان تاسو چې منم هم رمان تاسو چې منم صحیح ده صحیح ده او په نو نن تاسو چې منم اې اده سعید ده ها ها چې دې چا وانا ما خو ها چې غول نه لالي دې چا ها چې غول نه لالي اتا گاڑی رنا تے گاڑی نار تے جی ہوے کو کو لے گاڑی دے گاڑی دے